اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو زه محمد جوادي او دا د وندرشیر فلمورا ویډیو ایډیټینګ دریم نمبر ویډیو ده د دې نه مخکې ویډیو کې موږ د وندرشیر چې دی انټرفیس باره کې خبرې کوو د فایل باره کې مو خبرې کړې وې په دې کې به موږ د هغې نه مخکې یو سټیپ ځو نو کو تاسو زموږ سپورټ پښتون چینل نه سبسکرایب کړئ هغه سره سبسکرایب کړئ په هغې باندې د یوټیوب ارنینګ کورس هم روان دی نو راځئ چې ملګرو دا فلمورا اوپن کړو ما په ډبل کلیک کو صحیح شو جی زه ځم فل فیچر موډ ته ځم صحیح شو جی دلته کې ما دې نه مخکې د ایډیټ باندې خبر د فایل باندې خبرې کړو ورپسې اوس ایډیټ ته په ایډیټ کې صرف او صرف شارټ کی دي صحیح شو کمانډ دی او دا کمانډ شارټ کی دي صحیح شو جی په دې کې بعد دا د پریکټیکل خیم دا یو چیز اوس چې دا څنګه کار کوي نو زه یو فایل امپورټ کوم دلته کې ما راوست دا یو کلیپ صحیح شو جی امپورټ مې که زه دلته کې راولم دا ټایم لاین د دې باره کې هم دلته خبرې کوم خو سب تاسو دونه پته لري چې ایډیټ دلته کې دا آپشن نور هم سیوا شو صحیح شو جی نور هم سیوا شو د دې ایډیټ باره کې څونه هر څه په دې کې راځي چې دغه درته خبرې وکړم تاسو به ورو په خپله پوه شئ بیا دلته کې لومبي راځي انډو کنټرول پلس زیډ مطلب ما یو کار دلته کې وکړو دا مې په منځ باندې کټ کو د دې باره کې مې ته خبره کوم خو بهرحال دا ما دې کې څه کار وکړو او زه وایم چې یاره او دا ایریا زما ډیلیټ شوه صحیح شو جي دا زما څه شوه دا ډیلیټ شوه زه چې دا واپس راشي دلته کې چې زه رالم نو کنټرول پلس زیډ په کیبورډ کې چې زه کلیک کوم نو دا به انډو شي دا به واپس شاته یو سټپ لاړ شي صحیح شو جي یو سټپ لاړ اوس دویم چې نور هم شاته لاړ شي دا کټ شوی چې دی چې دغه نه هم شاته لاړ شي واپس مې کلیک کړو مکمل شاته لاړ صحیح شو جي کم کټ شوی چې هغه واپس شاته لاړ دلته کې چې دی دغه انډو چې دی دلته کې د دې آیکون دی په دې باندې کلیک کولی شي واپس چې دی څنګه په دې کې د ریډو دی نو دلته کې تاسو کلیک کولی شي واپس دا مخکې ځي او په دې باندې شاته بیا کېږي صحیح ده جي دلته کې هم دی د دې بل چې دی کنټرول پلس وای دی او د دې کنټرول زیډ دی دلته کې د دوه اپشن دلته هم دي او دلته کې هم دي صحیح شو جي ورپسې لاندې بل اپشن چې دی راځي د کټ د یو څیز کټ کول مطلب د یو څیز د یو ځای نه اخیستل د مکمل چې خبره موږ یو څیز چې اخلو موږ چې د ویښ سره مکمل والو چې یو څیز ته پاتې نشي یو کافي مطلب یو د په ځای پاتې شي یو د هغې ډوپلیکیټ موږ واخلو یو کټ مکمل د ویښه سره اخیستل هغې ته کټ وایي نو دلته کې دا زه په دې منځ سپلیټ کول به درته هم په دې کې دا لاندې راشي خو دا زه ګیزم چې دا ایریا ده دا زه کټ کړم صحیح شو جي په دې چې کله تاسو په دې کیبورډ باندې رایټ کلیک کې نو هم دلته کې کټ راځي او چې یا په دې باندې کلیک کې او دلته کې راشي نو دا کنټرول پلس ایکس په دې باندې دا کټ کیږي صحیح شو جي دا ایریا کټ شوه مکمل دا ما په منځ بیله کړله سپلیټ کول په دې منځ کټ کوي په دې منځ بیلوي دوه کلیپه یو کلیپ په منځ بیلوي صحیح شو جي نو زه یم چې دا واپس راشي واپس راغی زه یم چې یاره ورپسې لاندې بیا د کافي زه یم چې دا یو ای د دې بل نه کاپي واخلم په دې مې کلیک کړی دی په دې کلیپ باندې نو کاپي مې ته واخیستله صحیح شو جي زه چې دغه کاپي مې کومه واخیسته زه مخکې ځم چې دلته کې زه پیسټ کړم دلته کې هغه راله صحیح شو جي دا مې کاپي کړه دلته کې مې پیسټ کړه زه چې نه واپس شاته بیک ځم نو بیک مې ووخه صحیح شو جي ورپسې لاندې دا پیسټ کنټرول پلس وی راځي چې په دې زه کلیک کړم او یا دلته کې زه په دې موس باندې په دې رایټ باندې لیفټ باندې کلیک کوم نو دلته کې هم دغه اپشن راځي دا به تاسو پته لګي کاپي پیسټ دغه راغی ورپسې ایډیټ دی کروپ دی او دا به هم زه ښیم به خو بهرحال دغه څیزونه تاسو پېژندل دا په دې کې راغلی صحیح شو جي بل ایډیټ چې دی کروپ دی دا به ته زه ښیم خو هغې نه مخکې تاسو ته زه دا ښیم چې لاندې دا اپشن ده د ښیم چې دا څه کار کوي صحیح شو جي دلته کې زه راغلم په دې باندې چې دا ویډیو دا کلیپ ته دیم چې دا دلته کې زه کټ کم صحیح شو چې ایریا د په دې کې ټیک نه ده هغه دیم چې کټ کم دا مې کټ کو ورپسې مخکې مې بوتلو دلته کې بیا کټ کوم د ایریا دی نه کټ شوه زه ډیلیټ کول غواړم د دې نه ډیلیټ کیږي صحیح شو جي دا مې ډیلیټ کو څه شوه ډیلیټ شوه ته صحیح شو جي دغه هم ډیلیټ کوم دا د دې ډیلیټ شو د نه کلیپ ډیلیټ شو ورپسې چې کوم دا نور اپشن دی کروپ مطلب یو تصویر نه یو محدود ځای کټ کول په دې زه کلیک کوم نو زه وایم چې یاره د تصویر نه د ویډیو د غټه ده د نه خاص یو ویډیو زه اخلم
صحیح شو جی دلته کې لیکل دي مینول او ورپسې چې کوم دی دا فل سکرین کې راغی مطلب ایچ ډي کې راغی او دا چې کوم ایزی موډ کې دی ایزی موډ کې د دې سایز ورکوټي صحیح شو جی 4/3 چې دی دا چې کوم دی 16/9 راغی او مینول چې کوم دی خپل سایز راځي دغه راځي صحیح شو جی واپس ریسیټ کول هم شي زم چې دین خاص ایریا واخلم مطلب زیاته کټ کوم دونه مې دا کټ کو په دې ځکه کلیک کم ځای پورې کټ کې ټول ویډیو پورې کټ کوم ټول مې کټ کو تاسو کته چې هغه نه دا چلو شو هغه ایریا ته کټ شو دغه تاسو کته چې ځکه چې ما دې خو کټ کړو دا بیل بیک کلیپ دی کو دې نه مې دا مې کروپ کو نه دا نه کروپ کیږي ځکه چې دا دلته کې کټ ته منځ کې صحیح شو جی دغه ما ایریا تاسو کته چې دا لومبي د سه و اوس د سه شو صحیح شو جی ورپسې پلش هولډ دی دا دلته کې یو تصویر اوس په دې پوه ورګي دلته کې زه ویم چې یار د ما خاص کلیپ ته زم چې دلته کې دا ودرېږي دلته کې یو بل تصویر ویډیو امپورټ کوم چې تاسو ته لږ وضاحت پته ولګي دلته کې یو فایل ما راوسته زه ویم چې د نور ویډیو د مخکې زه خو جدي نه لګ یو تصویر واخلم د دې نه تصویر والم چې دا دلته کې یو څو سکند ایثار شي نو چې کله زه په دې باندې کلیک کوم صحیح شو جی نو دلته کې بیا ورپسې په دې کلیک کوم نو دا به تصویر شي څونه به تصویر شي په دې دونه په ایریا کې دا تصویر راغی نور ویډیو دا تاسو کته چې دا تصویر په دغه ایریا چې کوم محدود ایریا ده دغه تصویر ته وړي ده صحیح ده جی زه واپس انډو کوم دلته کې مې دا ورکوډ باندې کلیپ کټ کو ورپسې دونه اونته بل کلیک کټ کوم زم چې دې په دې منځ کې دا دې کې لکه دا تصویر کې راشي د دې په ځای باندې تصویر لګي صحیح شو جی د سنیپ شوټ اډ تصویر دا مطلب تصویر شو دا پکچر دی صحیح شو جی تاسو کته شي زوم کیږي زوم بل دی په دې دلته کې افیکټ مختلف قسم او اپلای کیږي خو بهر حال تاسو دونه پته لري چې دلته کې دا صرف یو تصویر ته وړي صحیح شو جی ورپسې بیا دا زه بیا ځم پاور ټول څه شي د ملګرو په دې کې چې کله دا کلیپ ما امپورټ کړی دی نو دا په دې ځکه کلیک کوم دا پاور ټول ته وړي پاور ټول کې د کار کول شي دا چې مطلب د یو خاص ایریا چې دی تاسو بلر کول شي صحیح شو جی یو خاص ایریا تاسو بلر کول شي دلته کې ورپسې بیا مختلف قسمه نور اپشن دي ته پکې خاص یو ځګي اډ کې ته چیرې زما دغه نه دی خوخه دا زه ختموم دی نه ورپسې چې کوم د دویم نمبر چې کوم دی په دې ځکه کلیک کوم دی کې ما دا ځګي بلر کړی دی زم چې دا تصویر دی نه ښکاري نو ته په یو ویډیو کې خاص یو کلیپ کې مطلب یو ایریا ته دوه کلیپه کټ کړل او د هغې کې ته خاص یو ایریا بلر کول غواړې ته چې دا پنایي دا پکې نه ښکاري نو ته په دې باندې بلر کولی شي صحیح شو جي څونه انداز کې ته بلر کړو شي ورپسې دا فیس دی ته چې وایې د چا مخ ته پکې مطلب څوک خبرې کوي او د هغه فیس چې دی اټومیټک بیا دا ډیټیکټ کوي او هغه بلر کولی شي صحیح شو جي اوس دا نه پلی کېږي چې کله دې کې شکل یي دا په کم دا چې دی دا پاور ټول چې دی هغه مخ چې دی هغې د پاسه یو بل مخ ولګي صحیح شو جي هغه بیا نه ښکاري بلر شي نو دغه پاور ټول دی صحیح شو جي پاور ټول کې نور خاص دا شته نه خو یو ایریا ته بلر کول غواړي مطلب ته خپل کمپیوټر دپاره ویډیو جوړول غواړي او هغې کې ستا د موبایل نمبر چې هغه بلر کول غواړي یا د ما د ایډي ده نو زه یم چې د ایډۍ کې زه خاص ایریا بلر کړمه یا په دغه نه زه یم چې خاص یو محدود یو سیس پې دا ایریا ما بلر کړله ده څونه زه غواړم هغه ما بلر کړه صحیح شو جي دغه افیکټ په دې باندې پلی کړي نو هغه به دا ته بیا بلر به ښکاري صحیح شو جي تاسو کتی شئ ټوله خو دلته کې اوس من خبره چې په ټول باندې پلی شو نی نو ته به څه کوې چې مطلب زه خاص ایریا غواړې دلته کې رالې زه چې دلته مې کټ کړه ورپسې لږ مخکې لاړم او دلته مې بیا کټ کړه زما په دې ایریا باندې مطلب سره بلر کول غواړم نو زه به هغه ایریا بلر کړم دلته کې نو چې دلته کې راشي دا هغه ځای کې به چې کوم کلیپ وي هغه به بلر شي صحیح شو جي تاسو کتئ دلته کې دا بلر دی د ځګي بلر ښکاري صحیح شو جي دغه شانته کې د ځګي بلر شو نو ملاوي کو په بله ویډیو کې د الله په امان